سپک مگورے علی مانو تمرے سپک مگورے اللہ بم سپک کی ویسنگا من اہان العالم چاد عالم بے ادبی وگڑلا الگ الگ کانم پکی ناسی پس سوشل میڈیا ایوتا امام ملت قائد ملت اسلامیہ دشپارس لکا علماء دا سرتاج دا تندی ٹکا ٹک وطا وائی تاسو انا یو چدل تراز انگی از مونگ ٹک تے ٹک ٹکا او دار سالامت تے دا خائص دا خکولا نو دا عالم دا سر ٹک سوک دے قائد ملت اسلامیہ دا ہر عالم دا تندی دا مخ کلا سدا قائد ملت اسلامیہ نو کدا آگے پسی دی سشے جوڑ کو دا پیرنگی دا اولاد پیرنگین وسیع دا دیر دا دلگان دی دا بیغیرت دا دیر انوال دی یا ساتے دا قائد ملت اسلامی جو سوک بے ادبی کیا با بیغیرت ہے چکے کئی دا آگے خور لور با مارکٹ تزی دا رستم و دا مردان پا مارکٹونے کی با گرز دا پلار با دا ریور تم بای سنگ حلو حائی حائی گرمی خو نشتا ال تا با دکاندار تم بای دا با انٹرنیشنل بیغیرت ہے یا ساتے چکے کئی ماتا چاوی وی قائد جمعیت تا دا پلانے دیر کنزل کئی مائی تا چکے کا دا با دا زناکار مور اولادی آسی میوی مائی یا با دا زناکاری نو ماتا یو پولیس والا وی یرا جوی زلالم سوچ میں کووی بیم پس تحقیق کو کنو بیم ماتا اخپل روزنام چکی یو ریپورٹ ملاو شو چا اگر اخپل خواخی سر زنا کردی و نیویشه یو یا ساتای چک کئی دا با یا پا اخپل زناکار یا بے پا خاندان کی زناکار وی سوک چی سکی تصویری خرابی چک کئی خواد تاست یو پروگرام و یو پراجکٹ در کوم عبدالماجد سے زمان نمبر ورکا که دا مولانا گستاخ بے ادب زناکار و نخوا تو ما ترین وکا وی تا دروغ وی حلالی بچے بنا مولانا بے ادبی نکی او دا ٹول حلالی ناس او تیسا فرامانی نارا تکبیر اللہ اکبر نارا تکبیر اللہ اکبر جمعیت مولانا بدرمان صاحب زندہ باد جمعیت مولانا بدرمان صاحب زندہ باد نارا تکبیر یوازی ذوالفقار امیر صاحب دومره تیز نارا واله چې تاسو د ټولو आवाज وته ونه رسید خو زه زمانه د لوډ سپیکرو مقابله وکړ نارا تکبیر